هم نسل جوان و نسل فیلی لازم است که باید از آثار گذشتگان مراقبت بکنند تا هویت افغانستان، هویت سرزمین پدری ما از در گذشته معلوم بشه و این برای آینده ها یک میراث بماند. Very worried about the below ground archaeological sites, because there we have no idea what they will find and what they will excavate and what they will either destroy or most likely put onto the illicit trade in cultural property. فرهنګ ریاست لخوا څخه یوه کلا چې هغه د چګینی کلا په نامه باندې یادیږي د هغه د بیا رغونې کارونه مخته تللي دي او تقریبا نږدې دي و تکمیل لري.